Vero che dal mondo, vero che dal mondo, da dove la volgo, cinque men, lo sabandero alhamdulillah, non zaga al faso, non vuoi che si sta su Cipriana, come, ma chi cazzo di? چه نن تاسو د خپل قائد د خپل مشر د خپل رهبر اسفندیار ولی خان مدرسی جنډې سترګې ټول پاکستان کوم څه تکړې الحمدلله ټول پاکستان چونکې د نورو سیاسي ګوندونو هم دلته کې مشران موجود دي کارکنان موجود دي زنامیم شکریه نکم سیاسی پکیلیر را آقا دیگه کیگی منتش تنیر پر را پاسی دمون که در مرگر آن مشران شکریه نکم من این بره مرحله که پاس تنیر شما را چه پاس تن تناشه و الحمدلله دکتر مرمدی دکتر مرمدی دکتر مرمدی دکتر